منم چې لوی ولی وی او لوی پیر وی باچا خانه د خلکو په نظر کې خو کافر وی باچا خانه ته خان وی ته جانان وی او د ټول پښتونستان وی خو بیا هم یو ملنګ وی یو فقیر وی باچا خانه که شور کوي خو شیر بوان اوري او مشران خبره کوي یو سو شیرونه ما خبره نه کوم چې کانی دی رختیا وړکړه پوری دی رانجن کړه وینې دی کانی دی رختیا وړکړه پوری دی رانجن کړه وینې دی د زړه ور کړه وګی دی ماړه نکړه چغه دی بلا وکړه ویخت دا ود نکړه مړ شوی باچا خان خو یو دی پښتانه نکړه چغه دی بلا وکړي وخت دا ودن کړ مړ شوی باچا خان خو یو دی پښتان نه کړه اوخ کې بد نصیب کل ستا باندې نه کړه څومره باران وشو خو کانی وراست نه کړه یو سو شیرونه نور چې ټول پښتان دی منی لو یو واړه دی منی بابا نو نه منم بابا چې نه دی منی ټول پښتانه دی منی لو یو واړه دی منی بابا نو نه منم بابا چې نه دی منی لاچی لونګ سړی وې لاچی لونګ سړی وې ته یو ملنګ سړی وې ته په خاورو ناس وې ته د پالنګ سړی وې لاچی لونګ سړی وې لونګ سړی وې ته په خاورو ناس وې ته د پالنګ سړی وې زما نظر دی منی زما باڼه دی منی بابا نو نه منم بابا چې نه دی منی میا صاحب ته دغه دوه شعر ډالې کوم بیا بس کوم چې دا دنیا به ورته کله لیونی وای دا دنیا به ورته کله لیونی وای یو سړی ځان ته پخپل لیونی وای د غلبیل غلبیل سینې سره مسکی پښتانه در ته کابل لیونی وای ډیره مننه ډیره مننه زبوس بلنه ورکوما.